تاريخ الجوادي مضروبه دليل نظركم تاريخ الجوادي مضروبه دليل نظركم من بطنوت الضربه تبارك دراسه نقطه نقطه مثلا تجد لنا في حياتك مسلم ذات استطاعه وكان جوادك يقول بالمهم جدا في حياتك ارمان مو قتل کی ارچمان پوین مو تور دے پوری غلام مو قتل کی گتار اول قزان قزان دے اور اگام مو قتل کی گتا ہے استاد ہے دنیا کے رب جو دھم سمدان لے رب صدا ہم داوران دے غیر اللہ غیر اللہ غیر اللہ رب صدا ہم داوران دے ہر او خیر پوین مو تور دے ارچنا پوین مو تور دے ار میں پھر پہم گویان دے ہر باندا پوین نو سور دے ہر بچے زخمی زخمی تو ہر یو کلا پوین نو سور دے ہر مور پتا ہر ہر یو کلا پوین نو سور دے ہر پیر نو ہر پیر نو کریو نی والے ہر بان ہر نگا پوین نو سور دے ہر ہر یو کور ہر یو کور کی دی اونا ہر یو کور کی دل دردونا ہر یو کور کی دی ہر یو کور کا ماٹا ہر یو کور کی کا پتونا دتا دتا جوان تے رول گران دے دتا خاص لار کی بمونا د انسان بنا ارزان نه نور سیوا کو قیمتونه خدایا خدایا زه د هم ژوندون دی هر وګړی پریشان دی ربا زه د هم دوران دی ربا زه د هم دوران دی هر خواته تماکی دی هر خواته جنازې دی هر خواته ویر ماتم دی هر خواته کور لمبی دی هر خواته ځان مرګی دی خپل ځوان سره هم دی دا په دا په یو بل چې مو وایي دا د بل چا اشارې دي هر پښتون په وینو سور دي په رنګ رنګ په وینو یې جامې دي چې منزل ته نه رسېږي خو پاتې څومره فاصلې دي ډېره نه ډېره نه ساجه او خندا نشته هم لړلې ورځې شپې دي خاص مزه د دنیا نشته په مخ تلې ای درې دي هر ظاهر ویر په ویر اقده ورنهې دي چې نغمې دي نور قیامت راول ربا نور قیامت راول ربا می و سدی دی ز ام در انسان فکر تا ایران یم ز ام در دم انسان فکر تا ایران یم د جنت لا ایش زیات د دوزخ بلا روان دی ربا ساجر دوران دی ربا ساجر دوران دی چې له هر خاص کې راشي په مون کوار او مسلط شي بیا په مون کې وی ظلمونه بیا په مون کې وی جنازونه بیا نوا بیا نروا نروا ګور انفاد هم کې وکارونه تر حد زیات ظلم واخت کې را دوران مو کې ګورنا د جمعات امام صحیح زمر صحیح کې جمعاتونه زمر کې نام شمع مګ کې را دوران کې مکتبونه حیوانات په کړه دي دای وس پر څنګهونه په هغه پای شکست کې کارسو ته ظلمونه ډیر ډیر کارسو ظلم کارسو ظلمونه او خرابې بد بینې په ګونه تا کنند که سواد شمی قلعه اس روان دی ربا ساجر دوران دی ربا ساجر دوران دی دل تدیر زورور را رو دل تدیر زورور را رو دل تماتی شکریز دی دل تا دیر مطبر را رو دیر دل تا دیر مطبر را رو دل تا سپر طاقت نشت دل تا سپر یو اللہ دی دا وطن دا از مرو دی دا وطن دا پختن رو دی دا وطن دا وطن دا شازل مو دی دا وطن دا ننگیالو دی دا وطن قربانی باری دا وطن دا ملالو دی اریو کان اج پوینو دی اریو کان اج پوینو ار وطن دا جنگیالو دی فصل کال اج پلنگی دا وطن دا تاریخو دی دلتا جنگ کولا نشی دا وطن دا جگ اغرو دی هزارون بطری واحد دا وطن دا زیارتو دی دلتا مراز بطرنگی دا وطن دا فرشتو دی دتا دتا گچا کوي نشي دا دتا گچا کوي نشي ستا په خط کې تا وان دي ربا ساجا دا وران دي ربا ساجا دا وران دي هما وړ مسلمان مون په بل روان په یو بل پوری غږی کو په یو بل پوری تندې کو زکا دومره پریشان یو زکا دومره پریشان یو زکا دومره په یو پریشان یو دیو بل نه منفرت دی دیو بل نه مو عزت دی دیو
ترمن مقام محبت دے زکا من زکا کم محبت دے راشا یومو کلمتا راشا یومو بدر و زدا تکن زوالا منزونا حج زکات مسرا یو دے راشا والا سرا یو شو یو دین یو ایمان دے راشا